نننی درس چې کوم دی زمونږ نور عملی کار شروع شو. څه کار شروع شو؟ عملی کار شروع شو. ان تر اوسه پورې موږ به دا ویل چې هارډویر څه ته وایي، سافټویر څه ته وایي، کمپیوټر څه ته وایي، دا خبرې وي. د نن نه پس زمونږ څه شروع شو؟ عملی درس. کلم چې کمپیوټر لګېږي څنګه، کمپیوټر بندېږي څنګه، اولنۍ خبر به زمونږ دی د هر څه نه مخکې به اولنۍ خبره څنګه وي زمونږه، یعنې په انګلیش کې موږ وایو چې how to open computer, how to start. باید کمپیوټر څنګه سٹارټ کو چالانې کو and how to shut down computer. یعنی کمپیوټر ولګو څنګه او کمپیوټر بند کو څنګه. صحیح شه په دې باندې اوس خبره کوم چې باید کمپیوټر څنګه ولګو او کمپیوټر څنګه بیرته بند کو. کمپیوټر چې لګیږي دغه پاور بټن لګیږي. کوم بټن نه؟ پاور بټن. کوم بټن چې کمپیوټر لګیږي دغه څه وایي؟ پاور بټن ورته ویل کیږي. چې کله هم په کلیک کو ډایرکټ بس تاسو کمپیوټر خلاص شي او د سپرتا صفه به تراشي. اوس غواړئ چې واپس کمپیوټر بندوي څنګه؟ نو د کمپیوټر د بندولو مختلف طریقې دي. صحیح ده؟ طریقه څه شي ده؟ عربه شي دي د سونو مخلي سٹارټ مینیو. په دې باندې به تاسو رائټ به کلیک کړئ. چې به وکړئ رائټ کلیک دا دی ښه دا نه دا ښه کلیک او رائټ کلیک به وکړئ او د هغې نه پس د دویم نمبر سي لیکل ته به راشئ. دې ځای کې دلته څه لیکلي دي؟ شټ ډاون اور ساین آوټ. په دې باندې څنګه هم کلیک کړئ شټ ډاون باندې ډایرکټ پس تاسو کمپیوټر واپس بند شي. کمپیوټر هم ولګو اوس راځو رائټ کلیک دلته راځو شټ ډاون باندې کلیک کوو نو زما کمپیوټر مکمل طور سره بند شي. دا د بندېدو طریقه ده. صحیح ده؟ نو چې کله مونږ کمپیوټر ولګو آن شي زمونږ کمپیوټر لکه ما خپل کمپیوټر ولګو داسې صفحه په سکرین باندې راځي. چې راځي دا صفحه په سکرین باندې راځي. ګورځه لږ دې سیټینګ واپس وکړم خپل حالت تیرا ولما به تاسو ته خپل پته لګي. دا سکرین مزه بدل کوم چې دا ډیزاین میزون ته لري شي به ساده شي. کله چې تاسو کمپیوټر ولګوي داسې چالانه بشي لکه داسې صفحه داسې سکرین به تاسو ته راشي. دغه صفحه اوس مونږ خبره کوو د انوایرنمنت. انوایرنمنت وایي څه ته؟ چاپیریال ته ویل کېږي، محیط ته ویل کېږي چاپیریال. مطلب دا دی چې کله زه کمپیوټر ولګوم ما زما د کمپیوټر به کم ډول باندې وي، کم قسم کې به پروت وي، کم قسم باندې به پروت وي. په دې په سکرین په صفحې باندې به څه پروت وي. زمونږ چې کله کمپیوټر ولګو زمونږ د کمپیوټر د سکرین چې کوم دی دا په دریو برخو تقسیمیږي. په څو؟ په دریو. اول ډیسکټاپ، دویم آیکنز، دریم ټاسک بار. اول څه شی دی؟ دویم آیکنز، دریم ټاسک بار. ډیسکټاپ یعنی د دې کونج نه ونیسه راځه ورپسې شي. د ټول ته څه وایي؟ د مکمل سکرین ته څه نوم اخلي؟ ډیسکټاپ ورته وایي. دویم چې کوم دی آیکنز دی دا هم یو آیکن دی. انوایرنمنت کوم ځای کې همدغه انوایرنمنت خو موږ ټول چاپیریال زموږ د کلاس انوایرنمنت شي راټول پراته ناس انوایرنمنت دی. اوس دا یو آیکن دی، دا هم آیکن دی، دا هم آیکن دی، دا هم آیکن دی. ټول موږ سره څه شي دي؟ آیکنز دي. بیا همدغه آیکن چې کوم دی دا په دوه ډوله دي. څو دي؟ دوه ډوله دي. یو ته سیسټم آیکنز وایي او بل ته سیسټم آیکنز وایي بل ته یوزر آیکنز وایي. سیسټم آیکنز هغه آیکنو ته وایي چې هغه د کمپیوټر خپلې وي مونږ او تاسې پکې نه ورچو. سیسټم آیکنز ته وایي چې کمپیوټر کې خپل وي مونږ او تاسې پکې نه ورچو. هغه څه شي دي لکه دا کمپیوټر شو، دغه کنټرول پینل شو، دا نیټورک شو، دا یوزر شو او دا ریسایکل بن شو. دی په دې ټول شپږو واڼو کې دا پنځه چې کوم دي دا سیسټم آیکن دي دا د سیدي د پکې مان نه دی ورچولې دا په کمپیوټر کې خپل وي. کدا سه اول خو ډیلیټ کیږي نه که چرته ډیلیټ شي واپس بیرته راځي. خو لکه مثال دای نه دا یو فولډر دلته ما جوړ کړی دی
اوس مثال رائټ می کلیک ک دلته رااله یو فولډر می جوړ ک دا مخ کیو نه دا خو ما جوړ ک چې ما جوړ کړو دې ته یوزر آیکن وي کدا دې ډیلیټ کدا واپس نه راشي مقصد باندې پوه شئ پنځه وای کنه خو ډیلیټ کی نه دا ډیلیټ کیږي مې ډیلیټ شي واپس بیا راشي لکه ګوره ډاټا به دې مند دی نه دې کې ډاټا مې ځنه دا خبر ګوره دا ډیلیټ ک لا دلته راشه ګوره دام ډیلیټ وایي دام ډیلیټ نام ډیلیټ دا یو دا نزی فقط دا به همیشه وي اوس هغه څنګه راولو غواړم زما د کمپیوټر په مخ باندې سکرین باندې هغه کمپیوټر نشته نو تاسو به د خالي ځکه ودرېږئ رائټ په کلیک کوي رائټ کلیک پیژنئ تاسو کوم بټن ته وایي یو خاطر رائټ کلیک وي ها رائټ کلیک را بشي پرسونلایز تا بیا بل لیفت کلیک وکي دا غې نه پس وراشي چینج ډیسکټاپ آیکنز باندې وکلیک کی وڅتا چې پکار دی وې مزما دا ریسایکل بین چل تخکر دام لري کا په دا چک می ختم کدام اوکے کدا کلوز کړ جنا اوس هغه ملاړ نشته واپس راځي څنګه رائټ کلیک پرسونلایز چینج ډیسکټاپ آیکنز دې دا چک آن کی دا دې پکار دې تم آن کا کدا دې پکار دام آن کا چې کوم ستا پکار وغه ته چک آن کا دا اوکے کا وسو ګره د کمپیوټر په سکرین باندې براغلی موږ پای شو کنه نو دا شو موږ سره د آیکنز باره کې خبرې وز درېمه خبره چې کوم دغه ته ټاسک بار وای ټاسک بار چې کوم دی ټاسک بار ټاسک بار چې کوم دی زبر دستور ولا مې دی لاندې پټ دی دا کوم چې تازه ښکاری دې د سونو مخلي ټاسک بار دا موږ سره ټاسک بار دی ښا دی لاندې پټ ته سونو مخلي ټاسک بار ټاسک وی کارتا بار وی پټیتا یعنی د کار پټا اوس دا خپل برخه د خپل برخه لري ښا یو برخه لري یعنی ا برخه بیا د دې سره شروع تر دې بټن پورې د دویمه برخه د بزول کوم چې بي او درېمه برخه چې کوم د دې نه ونه سٹارټ دا تر دې ساته پورې د شو سی دلګه شان ساه چې کوم دا بیل نوم ځان ته لري چې موږ دی وایو اي بي سي ډي ته نو خو ما سنمونه ورخه اول سٹارټ مینیو دا لاندې ټاسک بار چې کوم دي سلور برخې لري اوله برخه څه را سٹارټ مینیو دا یا ورته خلک سٹارټ بٹن ورته هم وای بل نو متخلص سټیم بٹن خو تاسو صرف دوه مرایات کې چې دیجه تاسو نو مخایي کم چرنګ اغستره دې ته سٹارټ بٹن وای چې هغه پروګرام ته خلاصې په سٹارټ بٹن باندې وکلیک کې او دې نه ورا کولاوي خلاصې به ځانته بل خبره پدې کې څه ده دویم سیکشن دویمه برخه کویک لانچ ایریا دا موږ سره کویک وی تیز تا چټک ته ویل کېږي لانچ وی خلاصولو ته ایریا وی ساحه ته یعنی مطلب دار دې ساحه څخه ګورا یعنی د دې زینونی ستر دې زینا تر دې بٹن پورې دې سونو ماخلي کویک لانچ ایریا یعنی کلم چې زه په یو پروګرام کې کار کوم او هغه بدل ته تیار پروت وي د کویک لانچ ایریا کې بسې پروت وي اسانتیا سره ګور لاندې مینیمایز میکوز ګور به تورځي کوي نو دا تیار پروت وي دیجه د سٹارټ مینیو دا زینه تر دې خو اپ دې پر دې توقیمي پورې څه شي د موږ سره کویک لانچ ایریا ورپسې چې کوم دی یو بل موږ سره شته چې هغه ته نوټیفیکیشن ایریا وایي څه شی وته وایي نوټیفیکیشن ایریا نوټیفیکیشن ایریا نوټیفای وی خبر ته یعنی مطلب د ادارې نوټیفیکیشن ایریا چې د خبرتیا ساحه منګولې غړې پلاس کو سات دا خبرو کنه دلته شته کنه شته د موږ ته خې خدا وګره ستا په کمپیوټر کې 100 بجې دي کومه ژبه تا انتخاب کړی دا والیوم د اواز د کمپیوټر شته کنه شته آیا انټرنیټ تاسو شته یا نشته ستا په کمپیوټر کې روان ستونزې شته یا کمی راځي یا نه راځي یا ستا په کمپیوټر کې چارج شته یا نشته یا څومره ده نو موږ د خپل کمپیوټر نه خبر ساتي کنه ساتي نو دې ساحه ته سونو مخلي نوټیفیکیشن ایریا یوازې دا ساحه چې کومه ده دې ته یو نوم اخلي چې شو ډیسکټاپ شو ورته وای شو ډیسکټاپ اوس ګوره تا چې کلم یو پروګرام خلاص کړی او دا غش چې زه ګرځوم دې ته سونو مخلي پوینټر دا کوم غش چې زه ګرځوم دې غش ته سونو مخلي پوینټر وته دی نه اوس ګوره زه دلته ولاړم
او زه راغلم دا پوینټر مې راوستو دې کې مې ودرو دې کونج کې مې ودرو یو او مې درو لاس میجیک ما دې څه وښودل هغه سکرین راته وښودل ډیسکټاپ که نه ما کلیک نه دی کړی وربېته دې موس وړاندې کوم ورې بېته ما پروګرام ته ښیي صحیح شو که نه دې څه وایي شو ډیسکټاپ ورته وایي عارضي غوندې که ته غواړې چې خپل سکرین وګوري نو دلته ماوس ودروه تا ته به ډیسکټاپ وښیي واپس دې موس لرې که بېته به تا ته پروګرام ته تاریخ نه دی خو او بس کونج ته راولي په خپله مالته ودرېږي نو دا موږ ته شو انوایرمنټ شو صحیح شو مکمل چې کله موږ کمپیوټر خلاص کو دا په دریو برخو تقسیمیږي یو برخه چې کوم دغه ډیسکټاپ د مثال زه به ریډ کلر کې واخلم دویمه برخه چې کومه د ډیسکټاپ دی او ټاسک بار دی او دویمه برخه آیکنز دی او دریم ټاسک بار دی اول آیکن دویم اول ډیسکټاپ دویم آیکنز دریم ټاسک بار ډیسکټاپ خو مطلب دا دی مکمل سکرین د سونو ماخلي ډیسکټاپ دې ته آیکن وای دا آیکن دی دا یو آیکن دی دا ټول مکمل موږ سره څه شي دي آیکن دي صحیح ده او د دریمه برخه چې کوم د لاندې پټې تر ټاسک بار ویل کیږي بیا ټاسک بار چې دی موږ سره په څلورو برخو تقسیم شوی دی دې برخې ته سٹارټ مینیو وایي بیا دې ساحې څخه ونیسه تر دې بټن پورې دي دې ته کویک لنچ ایریا وایي کوم پروګرام چې موږ خلاصو عارضي غوندې به دلته پروت وي او د دې ساحې څخه تر دې سات او یعنې د ګړۍ پورې ته ویل کېږي نوټیفیکیشن ایریا او دا لږه شان د کونج کې چې کومه ساحه رهتا شو ډیسکټاپ ورته ویل کېږي څه مقصد باندې پوه شو یا نه دا موږ تاسو انوایرمنټ خبره ونه نه درس تاسو هم دومره